د هلمند تلویزیون درنو لیدونکو سلامونه مې ومنئ. دا بیا رغونې خپرونه ده. موږ راغلي د نادعلي ولسوالۍ ته، او دا کوم ځای کې چې موږ قرار لرو دا د نادعلي ولسوالۍ د شرعي پوسته ده. دلته غواړم چې د بیا رغونې خپرونه تاسو چمتو کړم. په نادعلي ولسوالۍ کې د پولیسو په برخه کې د پوستو په جوړونې کې ډېر کار شوی دی. په بېلابېلو اوزو کې پولیسو ته پاخه او اساسي ډول باندې پوستې جوړې شوي دي. یو نوی سیستم چې اوس په ځینو سیمو کې پوستې جوړیږي، هغه زموږ کلیوالي سیستم دی، یعنی د خټو څخه کار اخیستل کېږي، چې د نظامي چارو کارپوهان دا وایي چې دا د جنګ په وخت کې ښه مقامت کولی شي، او دغه دیوالونه چې د خټو څخه جوړیږي دا خپله ډېر وخت دوام کوي او ټینګ دي. نو په نادعلي ولسوالۍ کې څو پوستې په دا ډول باندې جوړیږي. پروژه خپله برتانویانو اخیستې ده، دې فنډ ورکوي، عملي لګښت د هغوی په غاړه باندې دی. او بل خبر دا ده چې د هلمند امنیه قمندان سمنوال عبدالنبي الهام په یوه مطبوعاتي کنفرانس کې ویلي وو چې سږ کال به ټولې هغه پوستې چې د خلکو د عامو خلکو په کورونو کې دي، د پولیسو پوستې، هغه به دوی راباسي او ورته به په نوي پاخه او اساسي ډول باندې ودانۍ جوړوي. نو دا یو ښه زیری دی. په نادعلي ولسوالۍ کې اوس دا کار پیل شوی دی. کومې پوستې چې په کورونو کې دي، خپله بهرنیانو حساب ځواکونو مشرانو ورسره منلې ده چې دوی به سږ کال ټولو د پولیسو پوستو ته ودانۍ جوړوي، او نور به هغه پوستې چې په کورونو کې دي، د عامو خلکو په مشکل کې دي، هغه به راوځي. نو زه غواړم چې په دې تړاو باندې تاسو ته نن دا خبرونه چمتو کړم. دوې پوستې په نادعلي ولسوالۍ کې اوس تر کار لاندې دي، او د دې تر څنګ په نورو لیرې پرتو سیمو کې هم داسې نورې پوستې دي چې هغه هم تر کار لاندې دي. خو دوو پوستو ته موږ ورځو، دغه سبه خپرونه تاسو ته چمتو کړو. او زه د هلمند د نادعلي ولسوالۍ د امنیه قمندان ښاغلي لومړي سرن عمر جان اکمل سره هم مرکه لرم، هغه به نور معلومات هم موږ ته راکوي. له موږ سره پاتې شئ. خونو موږ جوړو د پاره د وطن خدمت کوو. نو دا ځای موږ جوړو په داسې توګه چې موږ دا کار نیولی دی متر په 3000 روپۍ په کالدارو. نو بیا موږ په دا رقم جوړو چې ګره کار مو تکمیل کړي، درګان، دروازې، کړکینان، معنا مکمل موږ جوړ کړي، باره پر بام ورته متر کوو. نو دا دپاره د خدمت کوو، د وطن دپاره موږ خپلې ګوله روزي ترلاسه کوو. موږ اوس پلاله دلته څلور نفره انډوالانې کار کوو. نو موږ په ډېر خوشحاله یو چې بالا خپلې ولاله روزي ترلاسه کوو، او خپل وطن دپاره خدمت کوو، خپل د ملت دپاره خدمت کوو. نو موږ خپله بس په دې ډېر خوشحاله یو. تاکونه چې دي بس دا یو اتاق شپږ متره دی، او هغه یو اتاق چې دی هغه اته متره دی، او دا ټاوران دوه دانې څلور متره دي، او هغه یوه دانه چې دی مستراب و دغه دی امامې بده غسلخانه بده هغه هم درې متره دی. په ددې په دغه لوی باغ کې مې پلونه جوړ کړي، په ځنګلي کې مې جوړ کړي دي، ددې په دغه پریجو کې موږ کار کړي، کیلومتري مې جوړ کړي. نو داسې کارونه مې ډېر کړي دي وطن لپاره. خوشحاله خو نه هر څو نه وي، بعد بس خپل ولاړو روزي ترلاسه کوو. بعد دولت سره ډېره خوشحاله یو، ډېر ژمنه لرو، بس نو ډېر خوشحاله. د نادعلي په ولسوالۍ کې د پولیسو پوستې د نامنۍ په وخت کې چې حساب دلته ځای پر ځای وو، یا اردو ملي ځای پر ځای وو، د هغو څه پوستې د انتقال په وخت کې ملي پولیسو واخیستلې. حساب او ملي اردو سرحد ته شمال ته د کانال واوښتله. دا پوستې د خلکو په کورو کې جوړې وې.
نو ځنې ستونزه د خلکو دا و چې اوس امن راغی په ولسوالۍ کې امنیت جوړ سو خلکو پراره وغښتنه وکړه د خپل کورو نو دا ډیر وخت کې خلکو دا غښتنه زموږ سره د ندالي د ولسوالۍ عام وګړو او د هغه زمیندارانو چې زموږ په کورو کې زموږ د پولیسو پوستو دي هغه زموږ سره غښتنه وکړه چې تاسو باید زموږ په کورونه رایله کړئ او موږ په خپلو کورو کې بیرته ځای پر ځای شو بیا موږ د جناب کومندان صاحب جناب والي صاحب غوښتنه وکړه چې تا خلک دا مشکلات لري هغو دا خبرې د نورو همکارانو سره شریکې کړې چې هغو دغه پروسه پر غاړه واخیستله چې دا د عملان دا پوستې تاسو وینئ د خلکو د کورو نورې وځي په خپلو پوستو کې رسمي ځایونه ورته جوړیږي یو هغه سي مرکزی ځایونه دي چې په هغو کې 14-15 وطاقه دي د یوه جرې په ساحه کې جوړیږي په پوخ اساسي په کانګریس باندې جوړیږي هغه د په مجموع د یو دغه دپاره جوړیږي چې هغه به د یو حوزې حوزه غوندې ځای په هغه کې به د پولیسو 40 کاسه 40 کاسه 50 کاسه به چې په هغو کې هغه به مرکزي ځای یو داسې ځایونه دي لکه دغه دا موږ په خپله خوښه ورته ویلي دي چې ځکه بلوک دونه مقامات نه لري د مرمۍ په خاطر او د جنگ په خاطر نو دا موږ په خپله دا نظر ورکړی دی چې دا باید په اوم دیوال جوړ شي د خټو او دې ته ګل ورکوي شي پر پوسته کې دوه بټاوره جوړ شي دا ښه مقامات لري د مقامات په خاطر موږ دا خبر ورته کړی دوی زموږ سره منلی په نداري ولسوالۍ کې 45 د ملي پولیس پوستې دي 22 د مالی پولیس پوستې دي په دې کې یو تعداد پوستې د منځه ځي ځکه چې هغه اوس امنیت شته ارزښت نه لري موږ ته هغه ایسته کوو نورې پوستې چې د خلکو په کورو کې دي هغه د یو کال په موده کې ټولې پوستې د خلکو وځي موږ ته په داسې د خټو دیوالونه که دا تاسو چې وینئ په داسې اساس به موږ ته ټولې پوستې جوړیږي د یو کال په جریان کې دا موږ سره تعود او وعده کړې ده نو تقریبا دا د 45 پر شاوخوا به د پولیسو دپاره نوې پوستې جوړې شي د یو کال په جریان کې دا خو اوس د بریټیش قواو د خواسه د هغو د انګلستان د حکومت د خواسه دا همکاري او کومک په ندالي کې کیږي چې د دغه پوستو مالي لګښه پر غاړه اخیستې دي او په ندالي کې تقریبا پخې 15 اوزې جوړې شوې دي د په ندالي کې موږ رسمي اوزا یوه لرو خو د اوزو په شکل 15 اوزې هغه شکل هغه شي نورې هم جوړې شوې دي شاید نورې هم جوړې شي ندالۍ پر 10 بخښه تقسیم دي باید 10 اوزې شي ندالۍ ځکه چې 15 اوس جوړې شوې دي او 15 پاته دي هغه باندې هم د دوغ سره یو ځای کار شروع شي جوړي بشي دا زموږ خپل په خوښه دا ووم دیوال چې اوس موږ خوش کړی دا موږ انتخاب کړی زموږ انتخاب دی موږ ستونزه مشکل نه لرو هغه په پاخیا اساسات چې جوړ شوی دی هغه هم موږ ته د قبول وړ دی موږ ستونزه نه لرو ځکه چې هغه په ښه کیفیت جوړ شوی دی په داسې کیفیت نه دی جوړ شوی چې مشکلات ولري لسته نه یاله پسې دی بیا خوري بیا ژوند به مو شکر خپل په کار اخته یم خدمت کوم خپل عیال ته کپا پیدا کوم ډوډۍ پیدا کوم 15 شپر نفره موږ دلته کار کوو خدمت کوو نو ډیر خوشحاله ډیر آرام ژوند مو دی شکر الحمدلله هغه اسمان دې هم ځکه د خیر خیریات دی ډیر خوشحاله ډیر روغ ډیر جوړ یو ساعت بس تر یو خپل په لمانځه تیاره نور ټوله ساعت تر مازدیګاره پورې سال مر نه راختلی بیا ته مزګر تر مرویدو پر دلی خپل خدمت کار کوي بیا زه خپل کورو ته ماشان ته دا خدمت دا کار دا غزانه دی نو قبل ټکدار مشترک کړی دی نو غز 1500 روپیه دی دا دا کم نه به زاید ډیر مسات یې ډیر همن زاید دی به خې شکر رم رم دی خیر خیریت دی ستا چې سړی خپل لاس پر و شوري ان شاء الله هر خدمت ستا هر کار ستا هم کو کیږي دا په شاسو کې کوي اسو کنه کی معنی پرای په دبل راولی موټر او شان لري نو هغه جلا کړ دې زموږ شکر خپل په کار شروع یې 7 مارچ و تیار دی چې بیا مرسته دی د بچانو د کار خپل روزي به ډوډۍ پیدا کوو 7 مې ډیر تیار یا د پاسه بیکاری هر څو غټ مرز دی هر څو فکر خراب اعصاب خراب دماغ خراب بس نو خپل کار د خراب ته شروع دی وجو نه زمينه نه برابر خدمت شر شي دی هر څو دغه د حکومت په پروژه کې مې کار کړی دی زه ډیر خوشاله یم په دې باندې چې ماته کار پیدا کیږي د تاریخو د یو د دې څخه زمونی یم بس ډیر وخت کیږي په دا کار باندې اخته یم نو ډیر خو بعد یم شپږ وطنه یال را پسې دی زه یوازې یم نو خو ډوډۍ د غواړی یم ځکه نسته شی نسته
نو دغه مکسب دی بس په دغه کار باندې اخته یو. نو بیا به ډیر مشکل وای، ډیر به خفه وای. دولت سمج ډیر خوشاله یو، ډیره مننه چې موږ ته کار راکړی دی، بس په خپل کار باندې اخته یو. نو په دې اړه باندې موږ ډیر بره خفه کیږو چې کار نه یې او کسب نه یې، نو بره به څه خورو څه به کوو. نو هغه په درد نه خوري، باید خپل کار وکړي، باید خپل یو خدمت باندې اخته شي، ډیر ښه دی. ته ډیر خوشاله مې به زاو به زور تر وړم دا ټنکر کې بور تر وړم. دا ډیر ښه کار دی، د دولت خواسته چې موږ دا راکول شوی دی. دغه ته موږ د دې څه ډیر خوښ شي، دغه دې ځوانان ته چې کار پیدا شي نو په هر شی باندې خپل به کار بختی، په نشې ته به خلاص شي، په عمله به خلاص شي. نو چې کار نه وي نو دغه دې بیا مرخته کېږي. ډیر کوشش کوو چې ښه کار وکړو، ولې د دولت خواسته موږ ته روپۍ راکول شوی دی. دغه دې نو موږ غواړو چې کاریګر ښه کار وکړو چې بیا بل کار موږ ته راشي. دا سړکان مو جوړ کړی دی، په دې کوم کار کړی دی، پلونه مو جوړ کړی دی، دغه دې چار کاري موږ لاس نه ځینا بای چې ټول په کار اخته دي. موږ سره راځي موږ ته زه غوښتنه وکړي چې کار سا کنه څه موږ به کار ورکړو، موږ ته به کار وکړي. دا خبره دا شو چې دا اوله شروع یا ابتتاح پر لوی مانده سوی دی چې هغه پوسته په مکمله توګه جوړه سوی ده. هغه هم اوس جوړه ده، موږ پولیسو تسلیم سوی ده، پولیس یې په خپل واک کې لري. ځکه چې دوه پروسه کې موږ دا دوې پوستې په دغه کې ورکړي، لکه د چرایي او دغه د یل ډي په نامه دا پوسته وایي بولان اوزې ته نږدې. دا په دې خاطر چې دا د خلکو په کورو کې وه، دا خلک لږ مشکلات یې لرلو، مشکلات یې تر نور د نورو خلکو تر ستونزو ډېر وو. په دې خاطر موږ دا دوې پوستې دلته شروع کړې. نو دا به هم په ډېر لس ورځو کې به دا زموږ پولیسو ته تسلیم شي، هغه به پکښې ځای پر ځای شي. نورې شپږ پوستې په رانوي هفته کې بیا شروع کیږي، هغه په مختلفو ساحو کې. وبګورو دغه خلکو ضرورت چې سرپنا نه لري، بل ځای داسې ځای نه لري چې هغه پکښې استوګنه پکښې وکړي او هغه مشکلات لري. نو داسې جریان به لري چې هغه په وخت ضرورت چې د ډېرو خلکو ضرورت به کمیږي، د ضرورت په خاطر به هغه پوستې موږ ورته جوړوو. دا به یو کال په جریان کې به دا پروسه سرته رسیږي. د ندالي ټول خلک، عام خلک، ولسي خلک به ته به اطمینان ورکوو، په اطمینان سره چې په یو کال په جریان کې به موږ ټول د دوی کورونه ایله کوو او خپل د ملي پولیسو لپاره به داسې ځایونه جوړوو لکه دا اوس چې تاسو وینئ. دا به ملي پولیس او مالي پولیس پکې ځای پر ځای کیږي، هغه د دولت پر مځکه باندې. که چیرې په هسې ځای کې زموږ پوستې ته ضرورت و چې هغه د خلکو مځکه وه، پوسته ایجاب نه لرلو دی، ځکه د خلکو او زموږ اړتیا ډېره وه. هغه بیا حساب موږ سره وعده کړی دی چې هغه د مځکې قیامت پور کوي، موږ ته مځکه په قیامت رانی چې پوسته به هم پرې جوړو. هو، داسې په لوی باغ کې موږ د یو ابزې په شکل داسې یو ځای جوړ کړی دی، غټ ځای دی چې په هغه کې تقریبا شپاړس وتاکه لري. هغه په پاخه اساسي توګه جوړ شوی دی، دوه ټاوره لري، غټ ټاوران چې هغه تقریبا د پنځوسو کسو د ملي پولیسو ظرفیت لري چې په هغه کې استوګنه وکړي. هغه خلکو څه مځکه رانیولې ده، بیا موږ وروسته دا وزې ځای پر جوړ کړی. د پولیسو لپاره ډېرې اسانتیاوې پکښې موجودې دي. یو اسانتیا دا ده چې ولس ناراضي نه شي، ځکه چې ولس خپله مشکلات ولري او پولیس یا د خلکو په کورو کې ولس ناراضي ورسره لري، ځکه په دې خاطر چې د کورې نورې لکه یو خاتمې دسه ناراضه دی. دا د پولیسو یوه اسانتیا ده چې په دې ځای کې اوسي، د خلکو کورو لکې د پولیسو او د خلکو زړونه سره نږدې کېږي. دا په یو خاطر. بیا پولیس په دې چې دا د عمر دپاره د پولیس ځای دی، هغه په دې بولي لکه یو سړی چې د ځان خپل شخصي کور بولي چې دا زما شخصي کور دی، یعنی زه شخصي کور باید څنګه وساتم. په دې خاطر. او بیا دا هغه دیوال نه دی چې د بلوکو جوړ شوی دی چې مقاومت نشي کولی. د بلوکو دیوال ځکه په دې ناخوښه دی زموږ چې هغه مقاومت مرمۍ سره نشي کولی. دا پوخ دیوال دی د خټو، دا مقاومت کوي تر هر وخت پورې، مقاومت د مرمۍ کولی شي، حتی د پیکالانه د 82 او د راکټ مخنیوی هم کولی شي. د ندالی پولیس د خلکو خدمتګاران دي، د خلکو خدمت کوي، د خلکو په زړه کې د ندالی پولیسو ته ځای ورکړی دی. پولیس او د خلکو تر مابین څه ستونزه مشکلات نشته. نو ځکه چې زه پوره باور لرم چې د ندالی ولسوالۍ کې به هیڅ نوې ستونزه جوړه نشي، نه هم شته. زه پوره اطمینان درکوم چې د ندالی ولسوالۍ ټوله زموږ په ولکه کې ده او مکمل تسلط موږ پکښې لرو. دښمن هیڅکله دونه توان هم نه لري چې یو توپک پکښې ښکاره کړي. د خلکو د توجه او د خلکو د کارکردګۍ، د خلکو د امادګۍ ښوولو، د خلکو زموږ سره کشپي کارونه کول، زه د هغو سره یو جان مننه کوم.
خو د خلکو سره خوښ یم، د خلکو سره بیا هم غوښتنه کوم چې د دوی په همکارۍ چې لا نور هم امنیت ښه شي، او دوی تر دغه نور هم زموږ سره همکاري او کومک وکړي، لکه وچه کوي چې دښمنان وغواړي چې پر یو ځای د مین مراجعه وکړي، چې مین پټ کړي او یا راشي او ترور وکړي. موږ وخت په هغه ځای خبر یو، هغه دوسیسه وخت د مخه مرشندوو. دا د چا همکاري ده؟ دا یوازې نه د ولس همکاري ده، ځکه چې ولس نور نه غواړي چې د هغه بدمخو چیرې بیا ښکاره شي لکه چې مخکې ظلمونه کړي وه، یا اوس هغه تروریستي عملونه کوي چې هغه نه خدای وایي نه د خدای رسول وایي. نو نور خلکو هغه بدې چیرې نه خوښېږي نه هم خوښوي. هلمند تلویزیون درنو لیدونکو، دا د بیا رغونې خپرونه په نادعلي ولسوالۍ کې مو تاسو چمتو کړی و. دوې پوستې چې نوي جوړېږي د پولیسو لپاره پکې په کامل ډول اسانتیاوې رامنځته شوي دي، او دا پوستې به په راتلونکو لسو ورځو کې پولیسو ته تسلیم شي او دوی به دلته استوګنه پیل کړي. د امنیت په تامین کې د داسې پوستو جوړېدنه ډېره مهمه ده، او بله خبره دا ده چې پولیس به د پولیسو پوستې به د خلکو د کورو څخه راووځي، او دوی به خپل محلونو ته او خپلو پوستو ته چې د حساب په مرسته ورته جوړېږي هلته انتقال شي. نو په دې اړه مې د عامو ځوانانو سره چې په دې پوستو په جوړونه کې کار کوي له هغوی سره مرکې کړې وې. د نادعلي د امنیت قمندان لومړي سارن عمر جان اکمل سره مې خبرې کړې وې، دوی راته معلومات راکړل. زه د ټولو لیدونکو په خاص ډول د دوست محمد همدر څخه مننه کوم چې د کابري په چارو کې سره مرسته کړې وه. تر بیا هم پر لویه بخښنه کې خدای سپارم.